وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون دریاد کړی چې کله مون موسی د څلوېښت شپو ورځو په قرارداد را وغوښت نو تاسې د هغه په سیشا خوسکی په خدایي ونیو په هغه وخت کې تاسې له حده ډېر زیات تېری کړی و خو د هغې له پاسه هم مون تاسې ته عفو وکړه چې ښایي اوس شکر کوونکي اوسئ وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون یاد کړئ چې په همغه وخت کې چې تاسې دا ظلم کاوه من موسى كتاب وفرقان وركرت شو تاسي ده غب وسيلة سام اللار ومومي وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم دریاد کړی چې کله موسی له دې نعمت سره درستون شو نو خپل قوم ته وویل چې ای خلکو تاسو په خدای سره د خوسکی په نیولو په خپل ځان سخت ظلم کړی دی نو تاسو د خپل خالق په وړاندې توبه وباسئ او په خپلو کې سره ووژنئ په همدې کار کې ستاسو د خالق په وړاندې ستاسو ښه توب دی په هغه وخت کې ستاسو خالق ستاسو توبه قبوله کړه شهر اللوي بخون كيا ودراهمة تختن ده وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون در په زړه کړی هغه وخت چې کله تاسې موسی ته ویلي وو چې مونږ به ستا په خوله تر هغه باور ونه کړو تر څو چې په خپلو سترګو په څرګنده توګه خدای له تا سره په خبرو کولو ونه ویل هغه وخت تاسې په رڼو سترګو کتل چې یوه قوي سایقه درته راغله تاسې بې روحه غورځېدلي وئ مګر بیا مونږ ژوندي راپاڅولئ په کار ده چې له دې ښېګڼې وروسته تاسې شکر وباسئ وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مونږ وریز پر تاسې سوری کړ د من او سلوا خواړو مو درته برابر کړل او تاسې ته مې وویل چې کوم پاک شیان چې مونږ تاسې ته روزي کړي دي هغه خوري استاد په خوانیو چې څه وکړل هغه پر موږ ظلم نه و بلکې هغه خپله پر خپل ځان ظلم وکړ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ او یاد کړی چې کله مونږ ویلي وو چې دې کلي ته چې ستاسې په مخ کې دی ننوځئ د هغه حاصلات چې څنګه مو زړه غواړي هغسې په خوند وخورئ مګر د کلي په دروازه کې د سجدې په حال کې ننوځئ او ووایئ یا الله زموږ ګناوې وبخه مونږ ستاسې خطاګانې دربخو او په نیکو کارانو به لا زیات فضل او مهرباني پیرزو کړو فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون حكم خبر چې ویل شوی و ظالمانو هغه بدل کړ نور سی وکړل په پای کې مونږ په ظلم کوونکو له آسمانه عذاب نازل کړ دا سزا ده هغو نافرمانیو و چې هغو کولی